عقیدت احترام سره په نبی علیه السلام د زړه د اخلاص درود شریف ولولئ. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیه. قابل قدر مقتدر علماء کرام، د دې مدرسې جمله مدرسین و اراکین و معاونین، دستاسو ډیره مبارک حفله و مبارک مجلس د قرآن نسبت سره جوړ دی. الله رب العالمین د په خپل دربار عالیه کې دا مجلس قبول او منظور وګرځي او پاک پروردگار دې د دې ادارې دپاره ستاسو دا خالص مذهبي اجتماع باعث د ډېر خیر او برکت وګرځي. مخکې هم علماء کرامو د مجلس مناسبت سره خبرې وکړې، وروسته هم زموږ مشران به خبرې کوي. ورونو، خبرې کول د قرآن او د سنت د تعلیماتو او د مذهب د هدایاتو په رڼا کې نسبتاً ګران کار نه دی، آسان کار دی. او د خبرو ته ناسته او د خبرې اوریدل دا هم دومره ګران کار نه دی. د خبرو کولو او د اوریدو په مقابله کې ګران کار عمل دی، او عمل بنیادی شی دی. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. انسان د خپل اصل خلقت او د فطرت او د نیچر په بنیاد نه په کامله توګه د نور نه پیدا دی او نه په کامله توګه د نار د اوره پیدا دی. که یو انسان نورانی جوړیږي او د جنت لایق او مستحق جوړیږي په خپل عمل، او که ناری د اور خاص و خشاک جوړیږي نو هم په خپل عمل. الله رب العالمین د زمونږ اعمال نورانی کی، او الله پاک دې د نورانی اعمالو ماحول مونږ ته مهیا کی، او د نورانی اعمالو توفیق دې الله مونږ ته رانصیب کی. رونو، عمل بنیادی شی دی. دلته کې چې تاسو ته دا لیل اکابرین عالمان او د دې مدرسې کم استادان دي، کم علما دي، تاسو ته کم خبره کوي د قرآن او د سنت د شریعت د تعلیماتو په رڼا کې، هغې ته غوږ ږدئ، هغه اورئ، په هغې باندې عمل کوئ. عمل بنیادی شی دی. رونو، دو خبرې کوم، یو به طور ترغیب کوم او دویمه خبر مجلس مناسبت سره کوم. به طور ترغیب دا خبره کوم چې قرآن مجید کې الله رب العالمین سوره فرقان کې د خپلو مقبولو پسندیده او خوښو بندیانو یو څو صفات ذکر کړي دي. د عباد الرحمن عنوان سره په هغې صفاتو کې یو صفت دا دی، الله پاک فرمایي والذین اذا ذکروا بآیات ربهم والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا. اللہ پاک فرمائی ما ته په تمامو بندیانو کې هغه بندیان محبوب او مقبول پسندیده دي چاته چې زما د کتاب په آیاتونو باندې واز او نصیحت کولی شي، جایز او ناجایز، حلال او حرام، روا او ناروا ښودلی شي. زما د کتاب د آیاتونو سره د ړندو او د کڼو خلکو سلوک او معامله نه کوي، بلکې د بیناو خلکو د عبرت په نظر ګوري
د اوریدونکو خلکو د عبرت په بنیاد اوري زما د کتاب د آیاتونو سره چې دا سلوک کوي دا بندیان ماته خوښ دي. الله دې دا صفت په مونږ کې پیدا کړي. ورونو مونږ ټول محتاج یو که په دې بره سټیج باندې څوک علما ناست دي او تاسو لاندې که څوک په دې پوړونو ناست یې په دې کرسو کشران مشران ناست یې عوام خواص مونږ ټول اللہ تا دا اللہ دین تا محتاج یو. اللہ رب العالمین فرمائی یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید ان یشأ یذہبکم ویاتی بخلق جدید وما ذالک علی اللہ بعزیز. اے انسانانو تاسو چې سیو پکم حیثیت و پکم پوزیشن باندې یې بادشاہان یې که گدایان یې مالداران یې که غریبانان یې میاگان یې که مولیان یې حافظان قاریان تبلیغان حاجیان د هرې طبقې د هرې پیشې سره چې تاسو تعلق دی انسانانو تاسو ټول ما او زما دین ته محتاج یې. مونږ ټول محتاج یو. مونږ به د احتیاج په بنیاد باندې تاسو ته څه وایو تاسو به د احتیاج په بنیاد باندې د عالمانو نه څه اورئ او په شریکه به په هغې باندې عمل کو. رب العالمین فرمایي ای انسانانو تاسو ټول محتاج یې او زه الله غني ذات یم چاته محتاج نه یم او زه الله حمید ستایل شوی ذات یم د چا تعریف ته محتاج نه یم. او څوک چې څه کوي ځان له کوي که مدرسه جوړی که رکوع کوي که سجده کوي بدنی مالی عبادت کوي حج او عمره ادا کوي چې څوک څه کوي ان احسنتم احسنتم لانفسکم و ان اسأتم فلها که ښه کوئ هم فایده تاسو ته در رسي او که بده کوئ نو هم به هم تاسو ته در رسي. د خدای خدایي د چا په عبادت د چا په مالی او جانی قرباني غټیږي نه او که څوک نه کوي وړه کیږي نه. د خدای خدایي هم هغه شانتې ده. الله رب العالمین غنی مستغنی حمید ستایل شوی ذات دی خو مونږ ته فرمایي انسانانو تاسو ماته محتاج یې. سره د حاجته که تاسو خپل حیثیت ونه پیژنده او دا کم حیثیتونه چې ما در کړي دي چاته مې د بادشاهۍ صادر ور کړي دي چاته مې د مالدارۍ د کشرۍ او د مشرۍ او د عزت صادرې ور په سر کړي دي که چا په دې خپل حیثیت کې زه ونه پیژندم زما دین یې ونه پیژنده زما پیغمبر یې ونه پیژنده ځان یې ونه پیژنده دا خپل صادر به ترې نه راکاږم او د هغه په ځای باندې به نور تعینات وکم. ان یشأ یذهبکم رب العزت فرمایي که دغه الله مفهوم دا دی که زه الله وغواړم تاسو به بوزم ستاسو په ځای باندې به نور راولم نور بادشاهان نور وزیران نور مالداران جایدادمن د بینک بیلنس مالکان د جایدادونو د فیکټرو د کارخانو مالکان به زه نور راولم تاسو به لرې کړم. ان یشأ یذهبکم ویأتی بخلق جدید وما ذلک علی الله بعزیز. الله پاک فرمای ما الله ته دا ګرانه نه دا یې کړې ده. ورونو موږ محتاج یو. نو د دې دو آیاتونو په تناظر کې مونږ محتاج الله دې مونږ کې د مقبولو بندیانو صفت راولي او د ناپسندیدو انسانانو چې الله پاک ته کم ناخوښه دي الله پاک فرمایي ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه ثم اعرض عنها انا من المجرمین منتقمون. د هغې کس نه زیات ظالم څوک کیدی شي. د عالمان تشریف فرما دي ومن اظلم من استفهامیه متضمن مانا د شرط لرا استفهام انکاری دی. اظلمو صیغه اسم تبذیل سپرلیټیو ډیګری ده. د هغې کس نه زیات ظالم څوک کیدی شي. رب العالمین پوښتنه کوي چاته چې زما د کتاب په آیاتونو واعظ کیږي نصیحت کیږي جایز او ناجایز ښودلی شي حرام او حلال ښودلی شي روا او ناروا ښودلی شي او دا بنده دا انسان د الله پاک د آیاتونو د الله پاک د احکاماتو نه اعراضو کې مخ وګرځي انکارو کې یا د انکار انداز اختیار کې رب العالمین فرمای په مخ د ځمکه دی نه کس نه لوی ظالم بلکې دی نشي دا انټرنیشنل لوی ظالم دی. ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه د رب آیاتونو چې چاته نصیحت وشي چې یاره دا وکړه دا مه کوه. په عام زندګۍ کې چې مونږ خوشحاله یو وروڼو
چې مونږ خوشحاله یو نو مونږ د خدای خبرې ته غوږ ږدو چې فایده یې پکې د رسول خبرې ته غوږ ږدو د خپل جماعت د پیش امام خبرې ته غوږ ږدو د جرګو والا مشرانو ته غوږ ږدو د خپل کور کلي مشر ته غوږ ږدو ځکه چې مونږ خوشحاله یو زمونږ پکې فایده وي او چې زمونږ پکې فایده مونږ ته نه ښکاري او مونږ ناراضه یو نو زمونږ د پښتنو په چاپېرچل کې او په جمع جرګو کې تنازعات او مقدماتو کې ډېر خلک ما په دې خپلو سترګو ولیدل او په دې خپلو غوږونو مې ته د هغې د خولې نه دا خبرې واورېدې چې بیا د الله او د الله د رسول او د دین په خبرو باندې هغې مطمئن نی مخ ګرځئ مونږ په دې جامعه اسلامیه دارالافتا کې ناست یو او داسې خلک هم راغلي دي رونو دا خبره خطرناکه ده ځکه تاسو په نوټس کې راولم داسې راشي او کینې ډېر په عزت او په احترام سلام وکړي د سلام نه بعد تپوس کوي و یو تپوس کوم مفتي صاحب یو تپوس کوم مولوي صاحب زما پلانکي رشته دار وفات شوی دی او ډېر وخت شو او د هغه دومره وارثان پاتې دي اوس هغه وارثانو مسله راوچته کړې ده وراثت او زه هم په دې نسبت په دې رشته کې رشته دار کېږم دا دنه تپوس کوم چې زما پکې څه کېږي او که نه کېږي چې مونږ ورته وایو چې آو کاکاجي ماماجي لالا ستا پکې کېږي وایي قربان شم مفتي صاحب ستاسو د دې خولې نه قربان شم مولوي صاحب ستاسو د خولې نه قربان شم د الله د دین او د الله د قانون نه نو راوچت شي لکه د زمري راوچت شي او صادر پوګه باندې واچي اوس به دلته کې راولم او مسلمانانو په قرآن او سنت باندې به اوس دا فیصله مونږ له کوئ او چې کله ورته ووایو کاکا ستا خو په دې مقدمه کې دې تنازع کې چې دا کار تا کومه راوچته کړې ده ستا خو پکې څه نه کېږي وایي ښه داسې خفه غونته کې شي او سر ښکته کړي او څادر وڅنډي ما په خپله اورېدلی دی او وایي زه به دې کې د خدای او د رسول څه کار دی په یو دوه پښتنو باندې بیا په حجره کې فیصله کومه خو که مرم هم پرې نو دا حق ورته او دا دغه ورته نه پرېږدم زه د دې مقتدرو علما کرامو نه دا پوښتنه کوم چې آیا دې بنده ایمان محفوظ وساته او که د ایمان ته نقصان ورسو نو رونو ما دا عرض کو زموږ مشر عالم راغی زموږ مهمان خصوصي انشاءالله هغې به هم تاسو ته خبرې کوي تاسو په خپل ځای باندې کښېنئ تکبیر تکبیر حضرت مولانا محمد قاسم صاحب جزاکم اللہ نو ما دا عرض کو ورونو چې د الله د مقبولو بندیانو عادت او صفت دا دی چې هغې به ځان محتاج ګڼي الله او د الله رسول او د دین تعلیماتو هدایاتو ته او د الله رب العالمین د کلام وینا دا ده د ټولو نه لوی ظالم هغه انسان دی لوی مجرم هغه انسان دی چې د الله پاک د کلام او د نبی علیه الصلاة والسلام د تعلیماتو د دین د هدایاتو او د تعلیماتو نه هغه مخ وګرځئ نو موږ له پکار دا دي چې داسې مجلس د دې مجلس نه علاوه په دې مدارسو کې مساجدو کې د قرآن درس کېږي او د نبی علیه الصلاة والسلام د احادیثو تعلیم کېږي د فضائل اعمال تعلیم کېږي د حدیثو تعلیم کېږي اسه د دین یو پیشوا مقتدا د دین یو عالم مونږ ته د خدای او د خدای د رسول خبره کوي به حیثیت انسان به حیثیت مسلمان د نبی علیه الصلاة والسلام د امتی دا ذمہ داری جوړیږي چې مونږ هغې ته ځان محتاج وګڼو هغه واورو هغې له وخت ورکو هغې ته غوږ کېدو
او بیا په د عمل لپاره کوشش کو په خپل نظام الاوقات په خپل ټایم ټیبل کې هغه خبره ل چې کوم موږ د خپل عالمانو نه اوریدل هغه له زیور کو پاغه باندې د عمل لپاره کوشش کو ورونو د الله رب العالمین دا غل قرآن چې وکتی شي او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشادات او د دین کتابونه او تعلیمات هدایت وکتی شي ورونو زما د ناقص علم مطابق درې لوی نعمتونه مونږ ته مخې ته راځي یو اسلام یو ډېر لوی نعمت دی یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو لوی نعمت دی او دریم قرآن مجید یو لوی نعمت دی د دې دریو نعمتونو په شکریه کې زمونږ د عوام او د خواصو دا فریضه جوړیږي چې مونږ دا دریو نعمتونو وپېژنو د دې دریو نعمتونو حفاظت وکړو او د دریو نعمتونو ته ترقی ورکړو په دې انداز که موږ شکریه ادا کړه نو د الله رب العالمین وعده ده لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید رب العالمین فرمائی ما یفعل الله بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان الله شاکرا علیما الله پاک فرمائی زه ستاسو په عذابولو څه کوم چې تاسو ته عذاب در کوم که چېرې تاسو کې شکر وي او په تاسو کې منل وي زه په خپله قدردان یم الله پاک فرمائی وکان الله شاکرا علیما پوهه دی الله قدردان دی زمونږ د انسانانو بندیانو ادنا بنده چې په کلي او کور کې څوک پیژني هم نه او هغه په پټي کې رمبې وی او یو ځل وی سبحان الله الله یو نظام مقرر کړی دی فرشتې مقرر کړی دي د قدر د لاندې د احترام د شکریې د لاندې هغه ولیکي یو په لس باندې سوله چې اخلاص وي یو په سل یو په 200 د هغې بدلې ورکوي دې ته قدر وی مونږ له پکار دی چې د الله پاک د نعمتونو قدر وکړو د اسلام قدر وکړو د نبی علیہ السلام د هغې د تعلیماتو قدر وکړو د قرآن د احکاماتو هدایاتو قدر وکړو او قدر وکړو په دې شکل باندې وکړو چې ویې پیژنو پہچان ضروری دی په علم باندې راځي د علم دپاره د ادارو ضرورت دی د ادارو د پاره د چلونکو ضرورت دی د افرادو ضرورت دی د مالیاتو ضرورت دی د سپورټ ضرورت دی چې اداره قائمه شي چې مونږ هغې ته مالی او جاني قوت ورکو اسلام به باقي پاتې شي اسلام به مونږ وپېژنو نبی علیہ السلام به وپېژنو قرآن به وپېژنو او عمل چې وکړو نو حفاظت به راشي او دا د ډیولپ کولو په مخ د وړاندې بوتلو دپاره واک اختیار چې دې ته میلاو شي قرآن ته د نبی علیہ السلام هدایاتو ته اسلام ته واک اختیار میلاو شي هغې ته اقتدار میلاو شي حکومت میلاو شي سلطنت میلاو شي نو دا به ترقي کوي که په دې انداز موږ شکریه ادا کړه اسلام به موږ کې پاتې وي نبی علیہ السلام تعلیمات به پاتې وي قرآن احکامات هدایات به پاتې وي او که چېرې موږ ناشکري وکړه هسې په نوم باندې به یادېږو مسلمانان نو د اسلام به راکې څه نه وي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام به هم څه نه وي او د قرآن به هم څه نه وي لکه څنګه چې برای نام مسلمانان په دې ملک کې ارباب اقتدار طبقه تاسو وینئ او په دې معاشره کې وینه دغه رنګې خلک چې هغه یادېږي په مسلمانان خو داسې په سټیج باندې چې کښېني او په سکرین باندې راشي هغه او غیر مسلم د عیسایانو پته نه لګي ځکه برای نام هغه مسلمان وي الله ته د اسلام هر صادر هغه راښکلی وي هسې په نوم باندې مسلمان د اسلام پکې څه نه وي په وجود باندې اسلام نه ښکاري په ناسته ولاړه اسلام نه ښکاري په خبرو اترو کې اسلام نه ښکاري په خوراک څښاک کې اسلام نه ښکاري نبی علیہ السلام د هغې سنت نه ښکاري قرآن د قرآن احکامات تعلیمات هدایت نه ښکاري ناشکره یې وروڼو که چېرې موږ شکریه ادا کړه دا نعمتونه به موږ سره پاتې شي او که ناشکري مو کړه هسې به برای نام د نبی علیہ السلام امتیان یادېږو هسې به برای نام مسلمانان یادېږو هسې به برای نام د قرآن منونکي یادېږو او دا هر نعمت برانه الله غشتي وي نو موږ له پکار دا دي چې د الله پاک ته دې دریو لوی نعمتونو قدر وکړو او شکریه ادا کړو او دا فرایض سرته ورسو چا چې دا فرایض سرته رسولی دي هغې له شکر ادا کول پکار دی الحمدلله او که چا نوي سرته رسولی اوس نه فکر وکړئ فکر پکار دی وروڼو الله رب العالمین دی دا اداره او د دې ادارې څومره مدرسین معلمین معاونین او دې له چې څوک
سپورٹ ورکی ہر قسم تعاون ورسرکی اللہ رب العالمین دے بعمر کی مال حال اہل و عیال کی دیر خیر و برکت واچی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم